دوستان یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې دا ځل ډیر یو مهم فرموله تاسو ته وړاندې کوم. داس یو فرمول، داس یو موضوع چې اکثر دوستان دا فکر کوي چې موږ سره شتمنی نشته، پیسې نشته، موږ کاروبار نشو کولای. زه تاسو ته دا درکوم کوم که چیرې تاسو سره کاری فکر وي، که چیرې تاسو بزنس ایډیا ولرئ، تاسو کولای شئ چې پیسې وګټئ. په نړۍ کې لومړی فکر پیدا شوی بیا وروسته کا پیسې پیدا شوي دي. تاسو وګورئ د کاروبار د پیلولو لپاره لومړی فکر مهمه ده. دا چې څنګه زه تاسو ته دا تشریح کوم، یو کس سره زما ملاقات و، تاسو پیژنئ دا د کوچی برانډ مشر موین نومیږي، قیوم موین. دا هم ډېر بلا سړی دی. دې سره ما وکته، دې سره هم عجیب فکرونه دي، ډېر ښه منظم فکر لري. او دا فکر دې سبب شوی چې دی وکولی شي په لوړه کچه کار وکړي. زه اوس تاسو ته دا ثابتوم چې څنګه شتمني ډېره مهمه نه ده، فکر ډېر مهم دی. تاسو فرض وکړئ زه راځم یو کاروبار پیلوم. د کاروبار دپاره غواړم چې لومړی ځای وټاکم. فکر وکړئ چې د لاسي صنایعو دپاره یو مرکز ټاکم په کانتینینټل هوټل، کانتینینټل او یا هم کابل سرینا کې. په دغو دوو مرکزو کې یو مرکز ټاکم، یو حال زه پکې رانیسم. د دایم دپاره حال زه کې رانیسم. په دې حال باندې فرض وکړئ د میاشتې $5000 مصرف راځي. نو فرض وکړئ چې دا حال ما واخیسته په $5000 باندې، او دا $5000 مې تقسیم کړو په لسو یا دولسو کسانو باندې چې هلته ډسک اخیستی او خپل توکي نندارې ته وړاندې کوي. دې سره اوسه کوم، دوی هر یو فابریکې لري، امکانات لري، کاروبار لري. زه فقط راځم دوی ته فکر ورکوم چې وروره ماته داسې یو جنس پکار دی، په دغه کوالټي جنس ماته پکار دی، تاسو دا ماته تولید کړي. دوی په تولید بوخت کېږي، زه راځم ورته مارکیټ پیدا کوم. مارکیټ ته راځم. فرض وکړه په پاکستان، اروپا، په نورو هېوادونو کې زما ملګري دوستان دي، دوی هلته ځایونه لري، دوکانونه لري، شاپونه لري، مراکز لري. دوی سره زه په تماس کېږم چې دغسې کیفیت، دغه جنس په دغه هېواد کې په کوم قیمت پیدا کېږي، څو پیدا کېږي، خپل ټول معلومات مکمل کوم. چې معلومات مې مکمل شو، دوی ته ما آرډر ورکړی دا جنس اخلم. دلته په افغانستان کې له نیکه مرغه تولید ډېر ارزانه ده. تولید دومره ارزانه دی چې یو جنس چې په افغانستان کې فرض وکړئ په $50 دی، $50 مشخصا دا زموږ لاسي صنایع او قیمتي او نیمه قیمتي ډبرې. په دې خواته په اروپایي هیوادونو کې په ډېر لوړ بیه پلورل کېږي. دا دلته $50 دی. دلته موږ کولی شو چې دا په $1500 پلورو، حتی کولی شو چې دینه هم په لوړه کچه وپلورو که چیرې دا منظم بسته بندي شي، د دې پروسس په ښه شکل وي او د دې پالشنګ ډېر ښه شوی وي. موږ کولی شو دا جنس په اروپایي هیوادونو، امریکایي هیوادونو کې په ډېر لوړه بیه وپلورو. دا جنس دلته تولید شو او ترانسپورټي شرکت سره خبرې وشوې، دغلته راغی، ما دا اروپا ته راوړه، په مختلفو دوکانونو او ځایونو کې ځای په ځای کړه. تاسو وګورئ دلته ما پیسې نه دي مصرف کړي، دغه جنس مې واخیسته، را مې وړه دغه خلکو په سره ما شریک کړه او په دغه دوکانونو کې مې ځای په ځای کړه. په یو میاشت کې دا جنس پلورل کېږي، یو میاشت وروسته ما ته پیسې راځي، زه بیرته دا پیسې دغه خلکو ته رسوم. فرض وکړئ چې په جنس باندې دلته په $50 مصرف راغی او دلته ما په $1500 باندې وپلورل. دې $1500 کې زه $200 په دې باندې دا د لارې کرایه، ترانسپورت، دا شیان اچوم. پاتې سو باقي څه $250 مصرف راغی، فکس $250 موږ ته پاتې کېږي. په دې کې زه بیا بل څه کار کوم، د دې لپاره چې زه په دې ټولنه کې ژوند کوم او کیفیت نور هم ښه شي. دغه $250 چې ماته پاتې کېږي، دا $250 کې زه دا $50 نور هم اخلم، خپل هغه کارمندانو باندې مصرفوم. کارمندانو باندې مصرفوم چې د دوی اقتصادي وضعیت هم ښه شي او کاروبار ته په پوره لیوالتیا راشي او کار وکړي. نو زه $200 ګټم. $200 هم ډېرې پیسې دي چې زه په یو جنس باندې وګټم. تاسو وګورئ یو خانه زموږ چې کله که د کارمندانو سره زه مرسته کوم، $50 مې پخوا ورته ورکوو، $50 د نور ورته ورکوم، $100 دوی دستمز کېږي یا ماموریت کېږي، دوی ژوند ښه کېږي، د دوی اقتصادي وضعیت ښه کېږي. حتی موږ دې مرحلې ته رسېږو چې زموږ هغه کارمندان چې اوس عملاً په پاکستان کې دي، په ایران کې دي، یا په دې زموږ ګاونډي هېوادونو کې په کار بوخت دي او په ډېرو کم امکاناتو باندې کار کوي. موږ کولی شو چې دوی دلته دعوت کړو، دوی تخصص لري، تجربه لري، د دوی د ظرفیت نه موږ کولی شو استفاده وکړو. دا یو ډېر ښه پلیټفارم دی. تاسو وګورئ زه هیڅ کار نه کوم، پیسې نه مصرفوم، فقط یو طرحه جوړوم. هغه طرحه باندې زه کار کوم چې هغه عملي شي.
دلته اوس موږ په افغانستان کې د تیګو فابریکې لرو، کاروبار شته. دلته موږ د لاسي صنایعو تولید لرو په افغانستان کې. زموږ قالین په افغانستان کې فرض وکړه یو ښه قالین دلته چې ډېر قیمت پیدا شي $1500، ولې همدغه قالین په اروپایي هیوادونو کې په $1500-$2000 پورې داسې قالونه شته دي چې په $5000 باندې هم پلورل کېږي. فقط دا ده چې موږ په ډیزاین باندې، شیپ باندې فکر وکړو. که چیرې موږ کاري فکر ولرو او د دې استعداد ولرو چې یو جنس ښه پالش کړو، ښه منظم پروسس کړو او هغه ښه منظم بسته بندي کړو او د مارکیټ د تقاضا پر اساس یې جوړ کړو، زه ډاډمن یم چې موږ کولی شو چې نه یوازې ځان ته د کار زمینه برابره کړو، بلکې دا نور څنګ سر کې چې زموږ کوم خلک د موږ سره دي، دا مارکیټونه چې په افغانستان کې دي او دا مارکیټونه ډاون دي، دوی وایي چې موږ تولید لرو، مارکیټ نشته. دوی سره به موږ مرسته کړې وي چې دوی توکي بهرنیو هیوادونو ته ورسوو، دا په ښه قیمت وپلورو. نو بیا هم تاسو ته وایم چې تاسو ډېر سمارټ فکر وکړئ، بی سمارټ، ډېر سمارټ اوسئ. که چیرې سمارټ وي، زه ډاډ در کوم چې تاسو ښه کولای شئ چې د کاروبار طرحې جوړې کړئ او دا کاروبار طرحې په ښه شکل عملي کړئ، ځان ته او خلکو ته او ټولنې ته د خیر سبب شئ. نو په پای کې زه دا تاسو ته وایم چې دغه فارمول په افغانستان کې عملي دی او اوس هم ځینې دوستان بوختي. یو مثال هم دغه د تاسو د کوچي برانډ د نامه سره آشناسته، یو څو موده مخکې موږ دا کوچي برانډ په کانټیننټل هوټل کې افتتاح کړه. د دې کوچي برانډ مشر قیوم نومیږي، قیوم وین نومیږي، ماشاءالله تکړه ځوان دی. دی څه وکړه؟ دی هم راغی په کابل کانټیننټل هوټل کې، همدغسې یو ځای وه او په کرا ونیوه. ځان سره یو لس دولس نور هغه خلک چې په دغه برخه کې کار کوي ځان سره یې کړه، په دغه مرکز کې ځای په ځای کړه. دغه کرایه چې دوی ورکوي د دوی د جب نه ځي، بلکې دغه څو کسانو باندې تقسیم سوی دا کرایه راټولوي. بیا ورسره دې دپاره مارکیټینګ کوي. اوس مارکیټ ورته پیدا کړی په اروپایي هیوادونو کې، د نړۍ په سلو ښارونو کې، سلو ښارونو کې غوره دوستانو غوره، د نړۍ په سلو ښارونو کې موین هلته دوکانونه خلاصوي او هولسیلران دي. هغوی سره خبرې کړي چې دغه جنس دغلته تولیدیږي، دغه سلو خارون ته زه درته رسوم او تاسو دلته په لوړه بیه وپلورئ. دوی یو بل ښه کار شي کوي، هغه دا ده چې تاسو وګورئ، دلته ځای پیدا کړه، کسان هم ځان سره پیدا کړه، ګروپ هم ځان ته جوړ کړه. زموږ داخلي تولیدات، لاسي صنایع، د زینتي توکي، قیمتي او نیمه قیمتي ډبرې چې د افغانستان شناخت دي، دا ځان سره اخلي. د افغانستان مختلفو سفارتونو کې هلته نندارې ته وړاندې کوي. مثلا اوس چې زه په جریان کې یم، دوی نیویارک ته ځي. په نیویارک کې زموږ د سوداګرۍ اتشې سره دوی په خبرو کې دي. هغوی ورته ځای ورکوي چې تاسو راشئ د افغانستان د داخلي تولیدات لپاره، دغه ځای کې تاسو دایمي مارکیټ جوړ کړئ چې خلک راشي دا توکي هلته واخلي، وپلوري او راکړه ورکړه وشي. دې سره ګوري چې د افغانستان داخلي جنس د یو سړي په فکر نیویارک ته رسیږي، په نیویارک کې بیا بیرته د افغانستان د داخلي امکاناتو څخه استفاده کیږي، د حکومت د امکاناتو نه استفاده کیږي. اولته یو بازار پرانستل کیږي او په بازار کې دا توکي هلته پلورل کیږي. دا نو فکر ته ضرورت لري. دوی ډېر مصرف نه کوي، دوی نه په تولید مصرف وکړه، نه هلته چې په نیویارک کې دوی کوم توکي پلوري په ځای باندې مصرف وکړه. فقط فکر یې ورسره وو او هغه ابتدایي پانګونه چې ډېر کمه ده، چې حتی بل څوک ورسره هم کولی شي چې شریک شي او په شراکت دا پرمخ ویسي، پانګونه بل څوک وکړي، دوی په کم امکاناتو باندې ډېر لوی کار وکړه. نو یو ځل بیا تاسو ته دا وایم چې د کاروبار د پیلولو لپاره لومړی فکر ډېر مهم دی. فکر پیدا کړئ، بزنس ایډیا پیدا کړئ، دا پالش کړئ، وګورئ، جوړ کړئ، د دې لپاره بزنس پلان جوړ کړئ. بیا چې کله دا مکمل جوړ کړه، نو د عمل لپاره پلان جوړ کړئ. دلته ډېر خلک داسې شته دي چې پیسې لري ولې فکر نه لري، غواړي چې خپل پیسې مصرف کړي، غواړي چې پانګونه وکړي، ولې داسې یو څوک نشته چې دوی ته دا مناسب او منظم فکر ورکړي چې په دغه کار سره موږ کولی شو چې یو کال وروسته دومره پیسې وګټو. فرض وکړئ دوی $1,000,000 پانګونه کوي، یو کال وروسته موږ $1,50,000 ریوینیو به ولرو، یعنی $50,000 موږ به ګټه کوو. دغه فکر که چیرې تاسو دغه پانګوالو ته ورکړئ، قناعت ورکړئ، پانګوال تاسو راځي او پانګونه کوي. په دغه برخه کې زه هم تاسو سره همکاري کوم. زه ډېر خلک پیژنم، ډېر پانګوال پیژنم په افغانستان کې چې په لوړه کچه دوی پانګونه کړي دي. دوی له ما سره ښه ارتباطات لري. تاسو بزنس ایډیا راوړئ، خپل نظریات له ما سره شریک کړئ، موږ به یې پالش کړو او دغه خلکو سره به ستاسو دا ایډیا شریک کړو، تاسو به دغه خلکو سره معرفي کړو، یو ښه ارتباطات به ستاسو پیدا شي او ستاسو فکر به عملي کیږي، بزنسمین به خپل بزنس کوي. ډېره مننه دوستانو د دې لپاره چې له ما سره وایي او وم زغملم. ډېره مننه. کور ودان،
ولی په اخر کې یو غوښتنه لرم، یو وړوکی خواهش لرم، دومره چې تکلیف باسمه د دې لپاره باسم چې د خلکو اقتصادي وضعیت ښه شي، د خلکو ژوند ښه شي، او د دې لپاره چې زما پیغام خلکو ته ورسیږي دا زما ویډیو خلکو سره شریک کړئ، زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او د بیل آیکن ووهئ تر څو دا زما غږ ټولو افغانانو ته ورسیږي او زموږ د ټولو افغانانو اقتصادي وضعیت ښه شي، ټول د کاروبار څښتنان شي.